آگے بڑھتے ہیں اور آپ خبر شامل کرتے ہیں نوشہرہ سے۔ ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد شیراز کھٹک کی اس رپورٹ کے مطابق انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کی نوشہرہ پریس کلب میں جانبداری کو مسترد کرتے ہیں۔ انفارمیشن سیکرٹری وسیطر تحقیقاتی کمیشن تشکیل دیں۔ تحقیقاتی کمیشن نوشہرہ پریس کلب میڈیا کالونی وزٹ اور سینئر صحافیوں سے ملاقات کر کے آگاہی لے۔ صدر پریس کلب حافظ تفہیم الرحمان کا نوشہرہ پریس کلب ممبران کے اجلاس کے بعد بیان۔ باندی ددی پٹیلنٹ باندی او ددل صحافیان ناس دا مسترد کئی دا انفارمیشن ڈپارٹمنٹ دا فیصلہ دا مسترد کئی او مونږ سیکرٹری انفارمیشن نا دا مطالبه کو چې یو غیر جانبدار دا دوانو فریقینو پر رضامندی یو کمیشن دی جوړ کړي چې خاص کر دی سالیسی کول غواړي فیصله کول غواړي نو ددی پر رضامندی دی کمیشن جوړ شي او بیا دی هغه د دوانو فریقینو او اوری او هغه کمیشن دی کم از کم دلتا سپارت تراشی د میډیا کالونی وزټ دیو کی د نوخار پریس کلب وزټ دیو کی دلتا دی سمشرانو سره ملو شي دلتا دی صحافیانو سره ملو شي او دلتا دی بیا دی پشاور ته غواړي خو دلتا راغلی نه دی سپارت باندې کتلی نه دی زما د سینئر صحافیانو نه نه دی خبر د نثار چاچا غونتی 85 ساله صحافی هغه کور وزټ دیو کی دلته کامران خټک سره ملو شي خالد نذیر سره دی ملو شي دی ضیاء الدین سره دی ملو شي دا ګل سمر شاه صاحب سره دی ملو شي او بیا د دوانو ته منظور چې کوم فورمی اب فیصله کوي بیا به مونږ هغه منو خو که جانبداری کیږي مونږ سره لا رشتہ مونږ مخکې عدالت کیو یو پکې بل صحیح